السلام علیکم ملګرو جیمس تاسو وروسته ملګری جنید خان افغانستان د سریلانکا نه میچバイルو چې تقریبا تقریبا د سیمی فائنل د منډه نه بهر شو افغانستان میچ سنگهバイルو سریلانکا میچ سنگه غټلو دا غي سکور کارت باندې بحثشن همکو پاپوانټ سټیبل باندې هم بحثشن کو ویډیو مو کوم ملګری او مخک ملګرو سره هم شریک کای دا ویډیو من ټاپک ترڅو ارزوی تاسو لپاره ساید باندې سکور کارت کاریږي افغانستان ورسز ا شریلانکا افغانستان نوم باندې بیٹنگو کو پشل او وروګه 146 رنز کړی دي داتو وکټو په نقصان باندې ګورباز 23 رنزونه کړی دي په 20 بالونو باندې خه اننګز سٹارټ کړو او بیا اژر اوټ شو اسمن غنی 20 رنزونه کړی دي په 20 بالونو باندې ابراهيم زدران ډیر خلک یو ډیر خه بیټسمن ډیر خه سٹارټ کړو 18 اتل لزبالو باندې 2 ویش منډه وحلی دي خه کورې کړو خو بیا کیچ اوټ شو ورپسې نجيب الله اتل اتل لس رنزونه کړې دي پشپانس بالونو باندې ګلبدین Arjun Ganandum باندې میچ د ورلد کپ پر چانس ولا ملو شو نو دولس رنزونه کړې دي پسوالس بالونو باندې کیپټن نبي ديال لس رنزونه کړې دي په اتو بالونو باندې راشد خان نه رنزونه کړې دي پاتوبه لونو باندې ازمت اولاد رینزونه کړی پس دورو برونو باندې مجيب يرنس کړي پدوه باندې افغانستان سکور کم کړو چون کې 144 نو کول پکار دیسره چې کم بیٹنگ لاين اپ ونن خبي بیٹنگ لاين اپ خو چون کې غي زر زر اوټ شو نو په دې وجې باندې د سکور کم شو دا چې د 165 پورې هم کړو نو شریلانکا یې پکی رېستریکټ کول شو د شریلانکا بالنګ باندې خبرو کو رجيتا 4 اور کې یو او دیشرن ژوند ورکړې دي प्रमोद مدو سندريو اورونو کې سلور ویشرن ژوند ورکړې دي لهيرو کومار سلور اورونو کې دیشرن ژوند ورکړې او دوه وکټه اشتلی دي تیکاشانا سلور اورونو کې درې درې ژوند ورکړې دي حسرانگا سلور اورونو کې دیا لسرن زونه ورګړې دي او درې وکټې چټلې دي حسرانگا ور سره خبالینګ کړې دي او دننجی یو اور کې نه هرن زونه ورګړې دي او یو وکټه چټلې ده د افغانستان په بالنګ باندې او د سریلانکا بیټینګ کچري مونږ وګورو نو پاتم نشن کا لسبالو باندې لسمنده وغلې دي کوسالمن د 27 بالو باندې 20 ویش بالو نو باندې 25 ویش منډې وغلې دي چونګه دا یو ډېر خو بیټسمن د هټینګ کوي او د افغانستان بولینګ تاسو وګورئ نو هغه یو سترګ بولینګ دی د ننډیا ډیسلوه خه انینګس کړې ده په دوه سلې خپلونو باندې شپږ شپک شپې ترنځونه کړې دي چې اون کې د ولا د میچ غټلې ده شپږ چوکیې واغلې دي او دوه شپږیزې واغلې دي اصلن که اتلز بالونو باندې نور ترانس کړې دي او راجا پک سه سلز بالونو باندې تل ترانس کړې دي او شناکه 0 بار 0 رنز کړی چې دا سټراایک نه دی میلاوي شو او د نن جی آر ټ سلوا د افغانستان د لا میچ په بیټنګ باندې او ګټلو چې شپ شپښ په تر ارزو نکړی د افغانستان بالنګ کو ګورو فضل حق فاروکی ټورن ایکسپنس او بدل چې کم ده فرید احمد ملک پروتره چې په دوه اورونو کې پینځه ویشرنځو نور کړی فضل حق فاروکی 3.3 <دري> اورونو کې 22 رنزونه ورکردي دی پکه میډن وښکې دی وکټ یوه هم نشتا مجيب الرحمن 4 اور سلور اورونو کې سلور 20 رنزونه او دوه وکټه فريد احمد سينګ چې تاسو لمه او ایکسپنسيوالر لګ مهنګا بالر لګران بالر پرېوتل چې په دوه اورونو کې 25 رنزونه ورکردي راشد خان په سلور اورونو کې 10 رنزونه او دوه وکټه عظمت الله عمر زئی په دوه اورونو کې 11 رنز محمد نبي په دوه اورونو کې 18 رنز او گلبدین نائب پیاو اور کې دغه لس رنز ورکوړی دي نو ګلبدین نایب چې کوم دی دا هم یو ایکسپنس یو ګران بالر پروت دی چې زیات سکور ورکوړی دي او ور سره ور سره فرید احمد ملک هم ګران بالر پروت دی محمد نبی او عظمت الله هم دا سډیر خبالینګ نه لري کړي خبالینګ چې کړي دي فزده حق فاروکی کړي دي او مجیب الرحمن کړي دي راشد خان هم او پوینت اته اکانمي سره بالینګ کړي دي نو لک ډیر خبالینګ نه کړي کچاري راشد خان یو دو وکټ نور همه اشتلوي او دا کمکاست بیٹنگ کړې ده دا سينومده دنانجیا دیسالوا کده چې کدیزر اوچې نو بیا د افغانستان د غټلو چانسز ډېر وي نو ستا سو ګوري چې د افغانستان چې کوم د میچバイル په دی وجه باندې د سی وی فائنل د منډه نه به هر سمي فائنل له اوس نشي راسي دي ځکه په دغه ګروب کې پټاپ کې انګلینڈ او اسټرالیا او نیوزیلند د درې ټیمان ډېر ټاپ لګیا دي شریلانکا له هم کې د شی چانس جوړ نشي دغه درې ټیمان ډېر ټاپ لګیا دي د دې کې بدوټې مان سمي فائنل لکواليفای کیږي سومره چانسز دي د نیوزیلند او د انګلینڈ او اوسترالیا ته هم چانس شته دا درې ټیمان چې کوم د پټاب باندې د پداوه ګروپ کې چې پکم ګروپ کې افغانستان پروت یوشاړونته ویډیو د افغانستان او د سریلانکا د میچ حوالے سره دا ویډیو کتر ډیر رازیاته مننه ویډیو مخکې ملګرو سره شریک کړئ جنید خان افیشل چینل هم سبسکرایب کړئ پیج هم لګ کړئ ډیر رازیاته مننه والسلام